ډېر زیات ګران کار دی چې ما سره دا کار وشو نو ته وایې د کوټې پښتونخوا خلک به سید بار وکړي دا راته ووایه بالکل هغه ټکر صاحب دغه یو ملګری وایي چې خیر دلته موږ په افرادو باندې خبرې هم نه کوو که تاسو چیرې کې نه غواړئ چې څه سوال یې وایه چې څه سوال یې وایه خیر زه نه خفه کېږم وایي چې سردار علي ټکر د افغانیت نه انکار کړی دی علت یې څه دی فکر کوم هغه تاسو قوم یا قبیله هلته در سره نږدې وي سردار علي ټکر زما کشر ورور دی هغه قبیلې خبر نه هغه زما کشر ورور دی خپل پر د سکا وایي ټویټ یې کړی و چې زه د هر څه نه خبرې د پښتو یو ټپه ده وایي هوښیار هغه چې پردي خپل کړي او کمقه خپل پردي کوي جړه راځي نه واوره ښه سردار علي له د پاکستان دولت هغه له مډال ورکړه اوس دا خبره ډېره په غور سره واوره دغه وخت زه په کابل کې وم چې مډال یې وله ورکړه نو د افغانستان داسې کسان چې ټولو په سر او ماښام کنځلې شروع کړي چې د ولې مډال واخیست خو واوره دا مډال غني خان له ضیاءالحق ورکړو دله خو یو ډیموکراټیک دولت ورکړی هغه ضیاءالحق ورکړو غني خان پسې چا کنځلې ونه کړې محسن ناول او علي وزیر لاړل د پاکستان په پارلمان کې د پاکستان دپاره قسمونه پورته کړل هغوی پسې خو چا کنځلې ونه کړې مطلب دا و چې دا هغه ذهنیت دی په بره کې چې کوم لوی افغانستان نه غواړي نو یوازې هغه ته نه ماته هم کنځلې شروع کړې ته سوچه که چې دا د ټولو ماته هم کنځلې شروع کړې او بیا په واشنګټن کې د افغانستان په سفارت کې یو کس دی مجید قرار نومېدي هغه پکې یو بله خبره زیاته کړه چې ټکر صاحب ته 3 لک روپۍ ورکړي دي او مډال یې ورکړی دی حالانکه دا مډال دې سره پیسې دي دا صرف د عزت دپاره خلکو له ورکړي دا پیسې نه ورکړي هغې هم پکې دغه کړي دي اوس ګوره زه تاسو ته یو خبره کوم هغه ته دومره کنځلې شوې چې مکه خبره ده چې اوس هغه یو خبره وکړه یو خبره دا وکړه خو مونږ خو بیا تاسو لږ ساعت مخکې خبره وکړه چې تاریخ نه که مونږ زه بیا وایم زده کړو نو که مسله حل کېږي نه ګوره افغان نوم نه دی افغان دا مونږ له ارمینیانز راکړی دي ارمینیانز دا افغان نه افغان دا افغان ورکړو نو هیروډوټس چې هغه د ایران د باچا د دارایوش خبره کوي هغې کې هغه وایي چې دغه 14 صوبې او 14مه صوبه چې کومه وه هغه کې پښتانه او دغه اوسېدل د ارمینیان اوسېدل نو اوس ګوره دوی ته به ارمینیان څه وي دوی ته به افغان وي افغان نه او افغان مطلب دا چې دا خلک په غرونو کې استوګن دي دوی به دا خبره وکړه دوی په غرونو کې استوګن دي خو بیا د وخت د تېرېدو سره چې وخت به څنګه تېرېده نو د وخت د تېرېدو سره دا نوم بیا په 11مه او په 10مه صدۍ هجري کې دونه عام شو چې دا د ټول افغانستان د یو ملي نوم وګرځېده یعنی مطلب دا دی چې دا د پښتنو ملي نوم دی دا د پښتنو قومي او تاریخي نوم نه دی د پښتنو دا اوس راغلی دی او پښتنو د 25,000 کالو تاریخ لري نو د دوی د افغان چې کوم دی اوس لکه په 14مه صدۍ هجري کې بیا په افغانستان کې هم دا نوم د هغه خلکو لپاره استعمال شو چې کوم په ازبک دی تاجک دی پښتون دی هر زموږ دا ټول رول چې کوم دی دا د هغوی لپاره استعمال شو خو زه بیا دا خبره کوم چې دا زموږ ملي نوم دی دا زموږ قومي نوم نه دی دا زموږ تاریخي نوم نه دی زموږ تاریخ او بیا تاریخي نوم په 3 قسمه شیونو باندې لیکل کېږي د پښتنو یو په خین لیکل شي یو په خې لیکل شي او بل په شین لیکل شي خو دا شین او دا خې چې کوم دغه نه دا پښتانه دا یو نوم دی دغه پکې نشته خو چې کوم اصل نوم دی هغه چې کوم په خین باندې لیکل شوي نو هغې ته هغه د پښتنو دغه نوم دی نو که ګوره اوس زه تا نه یو تپوس کوم اوس د کابل یو کس بهر ته لاړ شي هغه ته وایي ته څوک دی وایي زه افغان یم یو سړی د پاکستان نه لاړ شي وایي ته څوک وایي زه پاکستان یم خو چې دی وایي زه افغان یم نو بیا چې خبره دغه ته لاړ شي بیا د پښتون دی د هزاران دی یا د ازبک یا او پاکستان کې او د پاکستان هغه قومیتونه دي نو اوس ګوره زه هغه یو تاریخي خبره کړې ده خو مونږ خلک خو ځان سره خبره ونه او بیا را کنځلې او بیا او یوازې هغه ته نه ما ته چې څونه کنځلې شوي دي
چې او زما خاندان ته چې کوم کنځلې شوي او چې بیا زما معلومات وکړل کنه چې زه د خلکو نه تاسو کوم تاسو کنځلې ولې کوي نو چې پته به بوله ګوله نه به د مور پته لګیدا نه به د پلار پته لګیدا نو ځکه چې د پاکستان استخباراتي ادارو ولا زرا جعلي اکاونټونه کول کړی دي چې په هغه باندې افغانانو ته یو کس ورته راسي سید افغانانو نمونه خي او سید کوزي پښتونخوا د خلکو نمونه خي او دوی یو بل ته لګي کنځلې کوي خو زه بیا هم دا بالکل نفرتونه خوروي نفرتونه خوروي زه خبره کوم زه افغان وم افغان یم او افغان به وم خو دا زما ملي نوم دی قومي نوم چې کوم دی او تاریخي پښتون دی خبره خلاص لکه اوس هر پښتون افغان دی خو افغان پښتون نه دی تاسو سوچو کې افغان تاجک افغان دی ازبک افغان دی آیا دا پښتانه دي دا پښتانه نه دي دا زمونږ ملي ګوره نو رونه درې قسمه یو تاریخي یو قومي یو ملي تاریخي رونه زمونږ څوک دي هغه بلوچ دي چې تاریخي د تاریخ په اوږدو کې ګوره کنه هغه زموږ تاریخي رونه دي ټول بر یو بل سره وګپ پاتې شو قومي رونه څوک دي پښتانه موږ د پښتنو قومي رونه دي او ملي رونه څوک دي ازبک تاجک هزار دا زموږ ټول ملي رونه دي ټول افغانان په ټول کې ټول افغانان چې هغه په هر ژبه پورې هر ژبه باندې پوهیږي هر څوک نو دا خبر نو دوی خو اوري نه دوی د جذباتي خلک یو خبرو کې خو پوهیږي نه چې دا خبره کې پکې حالانکه ما ګوره په دې ډول پروګرام کړی دی چیرې پښتون افغان پښتون دا په دې باندې ما یو ډېر خو موږ خو ځه چالو کوم ویډیو او کوم هغه څوک نو ګوري زه چالو کوم ما د پیځو ما خو چې 15 کال د پښتون ټول تاریخ ما په دقیق باندې کړی دی په ویډیوز کې باندې کړی دی تقریبا دا اوس زه دا ویډیو ډایلیټ کوم نه دا تر سبا پورې ډیر سلوک زره کسان ګوري یو 2-3 غنټو کې د اوس ما او تاسو سره شپږ سو کسان راته ناشتي او نور انداز یتیږي دوستانو دا ویډیو زیاته کوي ټکر صاحب خبره ډیرو خلکو ته ورسیږي تاسو د خپل افغانیت د پښتونولۍ په خاطر د ویډیو شیر کې لګا در سره مخ کې او را بشو بلې برخه ته د پی ټی ایم برخه ته کاغه په برا کې یو څو سوالونه زلرم د ملګریم لري چې د پی ټی ایم هغه کومه کړنلار چې د دوی تګلار د دوی سیاست هغه خو داس یو سیاست دی چې هغه خو بچخان بابام خړې دی دغه نه استفاده کړی دا ولی خان بابام کړی دا اما اوس هم د ملتپاله ګوندونه په همدغه لګیا دي او روان دي په هغه سیاست باندې قدم په قدم یې قاعده کومه نتیجه ورنکړل نتیجه په صفر کې صفر ضرب ده ګوره پی ټی ایم اوس په هغه حساب دی کچېره کې د پی ټی ایم سیاست د دوی نه جلاوي نو ولې د دوی سیاست کوي که جلا نه وي نو بیا د پی ټی ایم ته څه ضرورت و چې رامنځته شو خو همدغه عوامي نیشنل پارټي سمه وه هغه بس وه ګوره ګرانه زه تاسو ته یو خبره کوم یو سړی فقیرو هغه یو کور ته لاړ وی خیرات راوړی خدای مو بخه نو دننه ولا اواز راغی مونږ ودیو نو هغه د فقیر ولا اواز ورکو وی چې تاسو پرونو ویخ وینو کومه تورم کړی اوس ګوره باچا خان مونږ ته اتیا کاله سریټو پیرا پسر کړی اتیا کاله پکار 1919 کې هغه سیاست راوړل سمت خان پکار 1919 کې سیاست راوړل باچا خان اتیا کاله موږ ته د تشدد په نوم باندې سریټو پیرا پسر کړی دې خبره ته لږ ډېر په غور سره سوچ وکړه بالکل او بیا سمت خان په 15 د اکتوبر کال 1955 کې په لاهور کې د جسټس شبیر احمد په عدالت کې هغه یو بیان ورکړه چې موږ د پښتنو حق د پاکستان د قانون د لاندې غواړو خو د پاکستان قانون سره د پاکستان قانون داري چې ډیورن لاین چې کوم د بین المللي سرحد دی اوس وره نو اوس منظور وای چې زه په عدم تشدد باندې د پاکستان د قانون د لاندې د پښتنو حق غواړم اوس د باچا خان او د سمت خان دغه راځي کړل نو اوس دلته ډېر اهمه خبره ده نو چې د پاکستان د قانون د لاندې د پښتنو حق غواړي نو پاکستان قانون هدا دی چې ډیورنلاین بین المللي سرحد د پاکستان په اساسي قانون کې لیکل شوی چې ډیورنلاین بین المللي سرحد دی چې دغه قانون منې خو ډیورنلاین خو خامخا بیا منې او ځکه د دله په کوټه کې تاسو شو د منظور نه چې د ډیورنلاین متعلق څه خیال دی ورته سوی دی ورته وي یره دا دونه جوړه ستونزه چې په دې چا سر نه خلاصي تصور یو سره او 15 کال د ډیورن په سر باندې تیر کړل د سر نه خلاصي دې خبره ته سوچ وکړه بیا بل خبره کوم په کوزه پښتونخوا کې په محکوم افغانستان کې دوه پټو د پښتون خبرست سیاست کو یو د باچا خان فیملی او یو د سمت خان فیملی ټیک ده اوس دې چې وروته دلا نه د پیپل پارټي نه خلک راغلي نه ور د مسلم لیگ نه راغلي نه ور د جمهوریت اسلامي نه راغلي نه ور د جمعیت الاسلام دلا صرف د پښتونخوا ملي عوامي پارټي او د باچا خان د عوامي نشل پارټي نه کسان راغلي نو مخکې د پښتونو طاقت
دوه برخو کې تقسیم کړو د ده په وجه باندې هغه درې برخو کې تقسیم شو ته زما په باندې ورسېدې نو که دې د هغوی لکه ستا خبره له زه راځم که دوی هغه سیاست کوي چې کوم باچا خان او ولي خان او صمد خان کو نو بیا خو پکار ده چې یو تدین سره دغه کې ملو شوي یا نایب آی ان پي سره یا دغه سره محمدخان چغدی سره او د پښتنو طاقت یې له په بره بوتلو بیا کوشش کړو چې دوی سره خپل مسک یو ځای کړي نو دغه د پښتنو طاقت نور هم په درو برخو کې ویشي ټکر صاحب ته یو ملګري لیکلي دي شینواري فهیم په نوم هغه تاسو نه سوال کوي وایي چې کچېرې کې تاسو داسې حالاتو سره مواجه شوئ چې کله تاسو دلته راغلی د ډیورنډ لاین دوام لکه په فزیکي شکل تاسو دلته وکړه او اختیار هم کړه نو تاسو به هغه نظامي مرستې او استراتیژیکي مرستې چې کومې د جنګ یا د مبارزې دپاره اړینې دي د کومه ځایه ترلاسه کوئ ګوره ګرانه دا خبرې دا تپوسونه زما ډېر زیات په کابل کې مې شوي ما له چې به څوک دا تپوسونه په زمانه کېدل دا تپوس مهم دی که نه زموږ د کوڅې پښتونخوا کې یو متل دی مونږ ورته سخی وایو د غوا بچي ته مونږ سخی وایو چې تاسو ورته څه وایئ د غوا بچي مونږ هم ورته سخی وایو یو شان دی وسخی چې ټوپونه وخي نو د موږي په زور وخي او خو چې دې د موږي نه پرانیزه ته بیا په ځای باندې ولاړي خو چې په موږي ډېر ټوپونه وخي نو ما چې ټوپونه وخل خو د په شا به مې څوک ولاړو که نه دوستانو د ټکر صاحب ډېره ژوره خبره وکړه که تاسو چیرې کې لږ فکر په وکئ نو تاسو به دا سوال په خپله ځواب شوی فکر کومه چې ټکر صاحب درته ووایي چې د موږي زور چې نه وي څوک ټوپونه نشي وهلی بالکل او دا وګوره بیا هلته په یو هوټل کې یو پروګرام و زما لپاره شو په دنیا هوټل کې کسونه مې دي نو هغې کې دا یو کس دغه کس و د حفیظ الله امین کس هغه راپاسېد هغه په سټیج دا سوال وکړه او ما هغه له په سټیج جواب ورکړه ور مې کړه نو هغه بیا راپاسېد وایي مونږ د حفیظ الله امین ټوله پارټي چې کومه ده بحیثیته پارټۍ مونږ ټول دغه مرسته کوو بالکل اوس تاسو د پی ټي ایم ته کومه توصیه نصیحت د یو مشر په صفت د پښتنو د مشر په صفت د یو ډېر اعلی مبارز په صفت تاسو څه ویل غواړئ پی ټي ایم ته چې یو توصیه وکړئ ګوره ګرانه زه تاسو ته یو خبره کوم هر هغه کس هر هغه تحریک هر هغه پارټي هر هغه نوزت که هغه په لر کې دی او که په بر کې دی چې کوم د اباسین نه تر د امه پورې د لوی افغانستان غېږه د خپلې مور غېږه بولي زما د سر تاج دی او زه ورته سلام کوم او چې څوک دې کې شپ که یو شلتالونه وایي زما سره هېڅ تعلق نشته خبره ډېره زما درس ډېر اسان دی او بل زیارتګل افغان وایي چې د ډیورنډ مسله په جنګ حل کېږي یا په سیاست نو فکر کوم ټکر صاحب دریځ خو په دې کې روښانه دی زما دریځ روښانه دی وروره زه درته یو خبره کوم زما په دې رسول کې دغه کې به زه بیا دا خبره کوم سبا نه بل اوس کوم پروګرام دی کې دا خبره به زه کوم دا اوس زه تاسو ته کومه خبره کوم ګوره وایي زه جنګ نه کوم وایي زه جنګ نه کوم خو جنګ د دې لپاره کوم چې زما راتلونکي نسل په ارام ژوند تېر کړي ته زما په لاره باندې پوه شوې موږ هره ورځ 2-3 خپل بچي د لاسه ورکوو که نه ورکوو هره ورځ 2 میلیونه قربانۍ موږ د ورکړې که ورم نه کړې په افغانستان کې که په دې کې موږ 15 لکه قربانۍ هم ورکړې وې نو اوس موږ په اباسین کې ناست وو او ګوره زه تاته یو بله خبره کوم هغه خبره وخت نیمګړې پاتې شوه ما کوې که دا ټول افغانستان یو طرف ته شي او دیو چې موږ لوی افغانستان غواړو د کوڅې پښتونخوا خلک باور نه کوي ځکه چې هغوی ته پته ده چې موږ سره څه شوي دي ضروره تاسو ته یوه خبره کوم زما په یو خبره باندې غوږ کېږدئ چې دا مسله دا یوه داسې ستونزه ده چې دا زموږ په مرۍ کې د یو تور ښامار په شاتې پرته ده که دا ونشي نو لکه زه تاسو یو ډېر لاندې مثال درکوم اوس به راځئ چې ډیورنډ ورسره ومنو او به یې منو ورسره ښه ومنلی شو بیا مونږ په دغه باندې بندونه جوړو په کابل ډرایور باندې به مونږ 11 بندونه جوړو بیا به وایو چې دا بندونه به هم نه جوړوئ ځکه چې هلته ورته هغوی بندونه جوړ کړي په هغوی بیا اوبه کمېږي نو هغه ټایم که ټوپک راخلو که به نه راخلو بالکل دا ټوپک به موږ یو پیره افغانان وروڼو ګوره دا ټوپک به موږ یو پیره راخلو خو صرف دونه قطع کار و چې دا ټوپک د کوزې په دخوا یو کس راغلو هغه راغېشته هغه جدا خبره وه او چې د بلې پوښتن دا به لکه ګوره حضرت علي رضی الله تعالی عنه یو قول دی هغه وایي ته د یو ښه کار دپاره ته په هغې کې څومره
ناوخته کې نو ته بیا ذات قرباني ورکړي. لکه د افغانستان دولت په کال 1929 کې قرباني ورکړې وه، لږه به یې ورکړې وه. بیا په 15 کې د پاکستان او هندوستان جنګ بیا به د هغې نه زیات ورکړې وه. بیا په 71 کې بیا د هغې نه زیات. اوس چې موږ کوم ګوره قرباني ته به تیارېږو، دا خبره ګوره زه درته کوم چې موږ به قرباني ورکوو، خو د څه لپاره؟ د خپل راتلونکي نسل لپاره. دا قرباني موږ ورکوو. زما دا دریځ دی چې بغیر د جنګ نه مسله نه حل کېږي. که د چا د خپې اسپان ته شي او که زبک ته شي، نه منم بله خبره، بغیر د جنګ نه مسله نه حل کېږي. ټکر صاحب په کوزه پښتونخوا کې ډېر پښتانه ورونه په دې آن دي، دوی په دې آن دي وایي چې کچېرې کې د پنجاب سره زموږ اړیکې پرې شي یا ځان ته آزاد پښتونستان جوړ کړو یا د لوی افغانستان سره یو ځای شو، نو موږ به د لوږې مړه شو. ولې چې موږ ته پنجاب غنم راکوي او دلته امدادونه د دوی سره ملارې کولاودي، سمندر ته لا خو ډېرې خبرې کوي. که په دې اړه تاسو لږه رڼا واچوئ. دا ډېرې د ماشومانو خبرې دي. واوره د خبرې درته پوه کړم. څونه پورې چې دغه خبره ده، هغه اوس په دې خبره نه پوهېږي چې موږ اباسین ته ورسو نو دغه پاکستان مې روانېږي، نو بلوچستان به خپل ازادي اخلي. نو د ګوادر به داسې لکه دا د افغانستان دغه بندرګاه اوس واره ولې دا زه پوه کوم. زمونږ بلوچ ورونه چې کوم دي دا زمونږ تاریخي ورونه دي، تاریخي. بل مونږ ټول عمر په شریکه سره یخ او ګرم ورځې سره تېرې کړي دي. او کله چې لوی افغانستان کې احمدشاه بابا په کال 1930 کې افغانستان جوړېدل، نو په کې د پښتنو د قبیلونو علاوه د بلوچ قبیلو هم راغلو. نصیر خان نوري د هغې مشر و، نو هغه هم پکې شامل و. هغه هم ډېر کوشش کوي چې احمدشاه بابا چې کوم دی هغه د پاچا شي. زما مطلب د دې خبرې نه دا چې هغه زموږ تاریخي ورونه دي، خو د هغوی سره یو مسله ده. ستونزه د هغوی څه ده؟ د هغوی ستونزه دا چې د هغوی یو طرف ته سمندر دی، بل طرف ته ایران دی، بل طرف ته پاکستان دی. نو دوی سمندر ته دانګل نشي. د هغوی واحد طبیب چې کوم ملګری دی او کوم ورور دی هغه افغانستان دی. ځکه چې د ډیورن لاین چې کوم دی، که ډیورن لاین دا خبره لر شي، نو هغوی له که مونږ دغه ورنکو لاره ورنکو دغه مرکزي اسیا ته، نو ګوادر کامیابېږي نه. نو هغوی مونږ ته مجبور دي، مونږ هغوی ته مجبور یو. نو او زمونږ مجبوریت سره یو بل سره په شریک دي. مونږ لکه ما د هغوی چې کوم په بهر دنیا کې هغوی دغه جوړ کړی دی، د افغانستان د بلوچستان چې کوم دولت هغوی جوړ کړی دی، نو د هغې د مشر ما یو ورځ انټرویو کړی، هغوی چېرته په افغانستان سره زمونږ هېڅ دښمني نشته. نو خبره داسې ده چې دغه کسان چې کومه خبره کوي هغه پوهېږي نه، چې پوه شي بیا به دا خبر کومه